قرمانو دوستانو بیام خراغلاس هر چیز بشی از دی پیلا چی روح جود خوشحال آباد آرام اوسی دا امن دو سول پدگر که جوان بکڑی دوستان عزیز شما تماشاگر برنامه کیم خوشبت دولت من دستین این برنامه توسط شمس میدیا پروڈکشن به شما تقدیم میشه با دیخ پراونه که بیگ بیر انرژی درینگ جنرال پیٹرولیم موبلائن مانگتر براسک کرده اما زیسه موتر خوله رگ بله سی پیٹرولی ده که دیزلی پیٹرولی ده پیٹرولی ده دیر خواه نو کچیر سوار لس پختونو تا زوابون آور کرده نو تا بیا کولیش یو کال ده جنرال پیٹرولیم موبلائن سخا یو کال فری گنده بورتا کرده منو نسی خود دستی نشی اما زیسه ده صرف ستا موتر ده پاره ده زبه دست کارو کما چه داغا مبلین برا واخلو دیو مکتب یا دی موسیسی و دی خیره موسیسی یا موتور تا بیور کو چه اوی دا ریز ضرورت ده دیده امان بیوی تا وقت ده سروار احمد زی تاسو خپل رایا چا تا ور کرا خپل رایا خپل رایا دست زبه داوی ما چه کلا منگا انتخاباتو که رایا چه ولید انتخاباتو رزوا زو رئیس با جمهور چه دا کرزای صاحب یو مرکز تتلیو او اغم دا پختن ما نوک راجی صاحب دین نامدو سره و چه رای بچه آتا ورکه نما ورتوی چه کشک دا تام رای ما ترا کرده وی نو ما خپل رای خپل زنده چه ولی وی دیر خب اما زی صاحب اما دا سی چی نوم سوال دشپار از رب غنی و پرزخت از سوراندشی مهربانی صاحب اما زه سب یا خواهش لرم خواهش می داده چی ام دست زما خبری تاسو که چی ماستر کمپیوتر د شپاره زر افغانی و پارزق سوال برانده که ماتا تسل خان زبا ده کمپیوتر سیم ده پختنه و کما چی ده شپاره زر افغانی و پارزق بانده نه هم سوال برانده که برانده که ماستر کمپیوتر سوال راغله دا اساسی قانون لمخه د افغان کلمه د افغانستان د ملت پر کومو اشخاصو اطلاق کیږي الف په پختون قوم ب په تاجک قوم جیم په بلوچ قوم دال په هر فرد تسل خان په افغانستان کې یو مشکل چې را تر اوسه پورې چې اتفاق ناراضي تر اوسه پورې چې موږ یو ځای کیږو نو هغه دا دی چې موږ په مختلفو قومونو په نژادونو مذهبونو او په پرګنوی باندې تقسیم شوی یو که تاسو خارج ته لاړ شئ امریکا ته لاړ شئ پوښتنه ترې وکړئ ته څوک یې د کوم قوم نه یې د کوم ځای نه هغه صرف وایي چې زه امریکنی یم همدغسې د امریکا د مختلفو هیوادونو نه خلکو نه چې پوښتنه وکړي خپل هیواد یادی له بده مرغه زمونږ مشرانو زمونږ کسان په مختلفو مذهبونو باندې تقسیم کړي دي په ژبو یې تقسیم کړي ځکه چې دوی سره بله بهانه نشته ده اوس نه جهاد شته ده نه نور څه مشکل شته ده چې اوس یو جهادي مشر یا یو قومي مشر دا ووایي چې په دغه اړوند اوچتېږو هغه صرف او صرف د ژبو په اړوند یې تقسیم کړي وو خو زه به دا ووایم افغانستان انشاءالله د یو افغان په نوم باندې روان ده د یو افغان په طرف باندې روان ده ټول یو افغان کلمه دا زمونږ خاوره ده د هر فرد دپاره ده چې هغه دال ده او هر فرد پورې اړه لري غټ مثال همدا دی که چېرې مونږ خارج ته لاړ شو نو هلته نه وایي تاجک دلته راشئ هزاره دلته راشه افغان تسل خدا سو ډېره خبره وکړه د یو افغان په نوم باندې یادېږي او انشاءالله دا کلمه ورځ په ورځ زیاتېدو ده او ځوانانو زما ډېره تمه ده انشاءالله چې هغوی کې دا جذبه ډېره راغلې ده زه به وایم دال په هر فرد دال ماستر کمپیوټر خوله پرې کړئ ستاسو ځواب بالکل صحیح دی شپاړه زره افغانۍ تاسو وګټلې اما زه صاحب په کوچنیوالي کې مو لارۍ چلولې د ماشومانو لاری زه به دا ووایم چې موږ به خپله د لرګیو نه جوړولې او دغه خاص د رادیو یا هغه ټیپ چې ورته ویلې چې ټیپ ریکورډو چې نن سبا ورته وایي د هغې به خاص هغه پټ یا پیتی به ورته ویلې هغې کې به خاص بیټرۍ استعمالېدې چې هغه به کله خرابې شوې موږ به دا راخلاصې کړې هغې نه به تور داسې یو راغ راووته او هغې کې به دننه دوه سر یو سر بل سر کې به سپین ټیرونه غوندې وو دې نه به د مختلفو ټیمانو نه او د مختلفو دغه د کاغذونو نه موږ به لارۍ جوړې کړې هغه به موږ چلولې هغه وخت کې دغه عصري دوکانونه په کلو کې دغه کلونې یا خلک چې ورته وایي د ماشومانو د لوبې او د سیاحت هېڅ داسې شی نه و د کدن سبا چې دي موږ به په لاس جوړولې
او قلم چلول استاد ما شوم تو د دوره انډیوال د سوک د کیدې شي نو می مونږ تواله استادیر نږدې ملګریو تسل خان زبدا وای ما چې یو نه بلکې ډیر دی او ډیر ملګری اوس ما غو ملګری شته هم په خارج کې دی هم په داخل کې دی او بعضی د خدای بخیغه شهیدان شوی دی نشته په دې دنیا کې نو زبدا وای ما چې یو ملګری نه و که یو زیات کم ازما په انده په فرق کم راشي توپیر بم راشي خو زما ډیر ملګری چې اوس هم شته او کوشش میکړیو چې یو ښه ملګری وساته همزه سب سو ورونه استي سو خويندې استي اوس فلال مونږه څلور ورونه یو او درې خويندې ماشاءالله سو زامن لري سو لوريان لري سو زما صرف اولاد صرف یو ده او زما لور ده د شپږ نیمو کادو نو فلال یو اولاد ده زما راځو سوالونو ته اماده سي چې د 23000 افغانۍ او پارزخ د چک سوال تاسو ته وړاندې شي د چک سوال دا څنګه د 23000 افغانۍ او پارزخ چک سوال دی کچیرې د چک سوال ته تاسو ځواب ورکړئ لسم پوښتنه ته نو تاسو 23000 افغانۍ چک ستاسو دی تاسو ځان سره وړی شئ کچیرې لسم پوښتنه کې تاسو پاتې راشئ نو راسان زموږ د خپرونې 50000 افغانۍ ګټئ خاصې که چیرته زه بیلمه لسم سوال که زه صحیح نه کوم نو ماته به 1000 افغانۍ راکوئ او که چیرته مې صحیح کړ نو 2000 افغانۍ راستای شم او خدای په امانیم درته ویلی شم سوچ به پې وکړو ماستر کمپیوټر وړاندې کوي د 23000 افغانۍ پرزخ سوال سوال راغلی د افغانستان اوسنی ملي سرود کوم شاعر لیکلې ده ستاسو په ځوابونو کې راغلی الف سلیمان لایق ب استاد عبدالرؤف بینوا جیم عبدالباری جهانی د شفیع الله بابرزه دا وطن افغانستان دی دا عزت د هر افغان دی کور د سولې کور د تورې هر بچی قهرمان دی زه به دا ووایم چې نه الف ده او نه دال ده او نه ب ده ځکه چې استاد عبدالرؤف بینوا اواز مره ده اورېدلی تر اوسه که شک لرې نو درې مرستندوی لارې ستاسو په خدمت کې دی هغه زه آخرې ده ساتمه هغه زه ساتم آخرې ده زه به دا ووایم چې جیم ده عبدالباری جهانی اوسنی ملي سرود هغه لیکلی ده مطمئن زه مطمئن یم په دې باندې ماستر کمپیوټر کلبیک شعر و شاعری سره څنګه سیم شعر و شاعری سره مې شوق شته ده اگر چې دا یو غټ فن ده یو مهارت لري زه لیکی نه شم لیکن شوق مې سره شته ده ښایسته شعر ووایم تا تسل خان دلته بیا راګیر کړم اوس شعرونه خو ډېر دي خو زه اکثره د خوشحال خان خټک شعرونه ډېر وایم چې هغه اکثره د قوم او د خلکو په اړوند باندې دي خوشحال خان خټک یو شعر ده اوسني حالاتو په اړوند باندې ده چې توره په لاس کفن په سر به زه راپاسم توره په لاس کفن په سر به زه راپاسم که خبر شوم چې پښتون د چا غلام شو وای چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ دی د وطن آخري جنگ شي چې زړونه سره یو کړو او لاسونه سره بر کړو چې زړونه سره یو کړو او لاسونه سره بر کړو دا کاڼې به لالونه شي دا بوټې به لونګ شي ډېر ښه د شعر او ادب لپاره زمونږ یوه نوې خپرونه ده په نامه د افغان شاعر چې له خیر سره ډېر ژر به د شمشاد نړیوال ټلویزیون د لارې څخه به نشري سترګې په لارو یې ورته ډېر خوشحالۍ به شوې ماستر کمپیوټر وښایا صحیح ځواب ماشاءالله ډېر ښه بالکل صحیح عبدالباری جهانی ستاسو ځواب بالکل صحیح تاسو زمونږ د خپرونې څخه 23000 افغانۍ تاسو بالکل صحیح ستاسو ځواب صحیح و تاسو زمونږ د خپرونې څخه 23000 افغانۍ وګټلې 23000 افغانۍ فقط د دې پیله چې زمونږ 15 پښتنو ته ځوابونه ورکړي او 1,000,000 افغانۍ وګټئ یو مل افغانۍ خو بیا دغې نه تاسو نه اخلئ فاونډیشن سره کومک کوئ او ماتم پکې سره کوئ
اوه اگه ما تا بیا روز خبر بیو دیر خواه خبرونا برمو خوری مخکیزو زه چی دقیق دوازده جزاره خوستازو مره بانی سر مره بانی سر زه چی هاگه یتیمانو تا گورم یا اگه بیوزلو افغانانو تا گورم چه اگوی دی پاره دو دیر زر افغانیم ری غر شایده او کچه دا دی لاس وار کم زمان پاند بانده با اگوی سر زمگ خیاری نی خوبیم انشالله زو کوشش کما چه امداغ اخبروانا پر مخ بوزم او واری مخ کلار شی کوشش کو چه مخ کلار شو دیر خواه چکرات مره بانی سر ماستر کمپیوٹر یو لسم سوال د سلور شپیت زر افغانی و پارسخ احمد زین سیم دا بلان دیکھئی سوال داغلے مبارک دی لوی وڑو تا دا اختر شی هر یو تا دی نیک مرغ بختور شی دا چا شیر دی علیف رحمان بابا بے ملنجان جیم عبدالباری جہانی دال عبدالکبیر ستوری تسل خان دا دوم دریم زله چې دا شعر زاورم ډیر ښه او دا شعر د پښتو یو ډیر غښتلی یو نومیالي شاعر لیکوال ادیب عبدالکبیر ستوری کړی عبدالکبیر ستوری دال دا دریم رسندویه لاره د امانت سلامت پاتې ستاره می کیگی چه یو چواری که دوگون از استعمال کما خواسته نه چی آغا اسی زایشی رانه قلب یکم زویم چه دال با قلب کو عبدالکبیر ستوره داف ما فرستی دری برسن دوی الار از باید تاتوی مزکر چی دی یو میلون افغانی و مسئله آخری شاخ که یو میلون افغانی زورند دی ماسر کمپیوٹر قلب یکم ستاسو جواب د څلور شپږ زره افغانیو په ارزښت بالکل صحیح څلور شپږ زره افغانۍ تاسو وګټلې ډېر ډېر زیات درته مبارک تاسو صاحب زر وخت کوی شمه چې د پروګرام نه وزو ما خپلې پیسې واخلم او ښه څلور شپږ زره افغانۍ ستا دي ته کولی شي که چیرې سالور شپید زرابغانه وی چی بس دی سالور شپید زرابغانه استا دی امانت سلامت باتی دی که غواری چی خبالاونا پر مخ بیسی نو مخ که بلار شو سالور شپید زر خوزانه اخلاب زی پر مخ زمان دوستی نیشی شو مخ که چرده هر وقت کولشی خبالاونا پریگ دی دا پیسی دی چی گتلی زن سره ویسی و پیسی بزر در سره ویسی ما پیسو دا ما بادگار راوست دی یقی اولی ریا سره دیر خب بغیر لخبل ولایت نور د افغانستان کوم ولایت ډیر خوخی ډیر می خوخی زه به دا وایم چې لغمان د خوخیږي هغه خو پوهیږم مهرباني کله چې رایاد یې کړ لغمان باندې زموږ لاره ده ځکه خوخیږي تسل خان زه به دا وایم چې د خلکو د ولس له لحاظ نه ونیسي ټول افغانستان یو د ټولو ولایتونه یو دی زما په اند باندې هغه آب و هوا یو میوې یو مختلف جغرافیایي حالات چې کوم دي خدای دیو که سو خپنه شی چه ولی زمان لوگر خوخی گی زگا چه ابو هوای او چینوالی او زمکه او خود اغیر نورس تا چه کم دا ننگرار زمان دیر خوخ ده او دی اغیر سو وجوهات دی اگر چه گرمیم پکی ده زمانگ خپلا دی اوڑی زی زمانگ لوگر ده و دی زمی زی زمانگ ننگرار ده چه را زور ده بل ماشاءالله ننگرار که چه چوم را ودا و اقتصادی پر مختق شوائده دی افغانستان پر رو کم ولیتونو که شوائده زمانه ما چه پاکستان تا نزدی ده سرحد تا نزدی ده او سواد زدکړه مشهور شاعران مشهور سندرغاړي ادب د شعر او شاعرۍ کور ده نو ننګرهار زما ډېر خوښ ده په دغه ولایتونو آماده سئ چې د یو لکو اتریش زره افغانیو په ارزښت دولسم سوال تاسو ته باندې شي مهرباني سئ ماسه کمپیوټر د یو لکو اتریش زره افغانیو په ارزښت احمد جی سیب تاو بلان دیکھئی سوال
آقله، جنگ مشهور پانی پت در کدام سفر احمد شاه بابا صورت گرفت؟ در جوابهای شما آمده الف سفر اول، ب سفر دوم، جیم سفر چهارم، دال سفر پنجم. تسل خان اوس چې خبره پیسو د جګه روانه ده، تاسو ماته اوس مشکل سوال نه راچوئ. خو زه کوشش کوم پرېږدې مې نه. ها پانی پت جګړه چې کوم وه د مرهټانو سره دا ټول نه خطرناکه جګړه وه، او د دې نه مخکې مه شیرخان، شیرشاه سوری چې فرید خان هم نومېده، ډېر جنګونه د دې مرهټانو سره کړي، او په بعضو جګړو کې خصوصا د پانی پت په جګړه کې هم 15,000 پښتانه مړه شوي، شهیدان شوي. د احمد شاه بابا په وخت کې چې شوی وه، زما په اند باندې هغه شوی وه په 5م سفر باندې، په آخري سفر باندې، ځکه ټول نه خطرناکه جګړه وه، او هغه سنګر د دې لپاره د ټول نه خطرناکو چې آخره کې وشو، نو هغه دال ده په 5م سفر. از زړه خو مې درزیږي، خو زه به دا ووایم چې په آخري سفر شوی وه چې هغه 5م دال. دال دې وویلې، اما زه صاحب په خوړلو کې دې څه خوښېږي؟ په افغانستان کې چې چانه پښتنو کې دال دې خوښ دی که نه، هسې شرمېږي وایي، دا راته بل څه ونه وایي. خو زه به دا ووایم، دال هم د خدای تعالی یو نعمت نه ده، سبزي ده، زما دال ډېر خوښ دی. په سبزیانو کې دېږي شک نشته چې دال زما خوښ دی. افغانۍ دال او که نه، دغه ته خبره خرابه شوه بیا که نه، چې مسالې همرز پکې کمې افغاني دال. ښه بله صاحب، سبزیانې زما ټولې خوښې دي. تسل خان، ټولې سبزیانې زما خوښې دي په شمول د دالو. چې ښه پخوی شي، اگر چې زه پخولی پخلی ښه نشم کولی، رشته درته وایم، خو بیا هم زه تقریبا دغه مسافري چې ما وکړه لس 12 کاله اکثره مجردو، یو ملګري مونږ سره په وطاق کې په امریکا کې، د امریکا د بازار او د نورو زوی خوراکونه چې کوم دي، هم د کلتور له لحاظ نه، او هم زمونږ د ماشومغالی کې چې را لویو شي، د هغه لحاظ مونږ نشو کوی خوند نه راکوي ډېر. مونږ خوراکونه پخپله هم پخ کړي دي، نو زه به دا وایم چې صرف د وریجو نه بغیر تقریبا هر څه پخوی شو. بیا په پخلي کې زه خام یم، هر شی پخوی شم. څه شی زیات ښه پخوی شي؟ هګۍ. هګۍ خو ډېر اسانه دي، هګۍ نه بغیر نور هېڅ شی نشم پخوی. هګۍ به وخت هم ډېر نه نیسي. هو که نه، زر پخېږي. معده یې که غوړو کې واچو، سرې مالګه پرې وشي، ډوډۍ ورپسې راواله او نور. تاسو بیا مانه تکړه یې صاحب، مطمئن کلوپ کو دال دال پنځم سفر. ماستر کمپیوټر کلب کې وخایا صحیح ثواب. او ماشاءالله ډېر ښه، 1,28,000 افغانۍ تاسو وګټلې. 1,28,000 افغانۍ تاته مبارک. مننه صاحب. اما دا صحیح چې د 2,50,000 افغانۍ په ارزښت سوال وړاندې. ولکه 50,000 سلو یو مل افغانۍ شاخ ته نږدې شوه. د ملګرو سره مشوره نشم کوی که نه، چې اوس هم د دې پروګرام نه کوی شي 1,28,000 واخلم، او که نورم پر مخه لاړ شم. ستا خوښه ده؟ ستاسو څه خوښه ده ملګرو؟ تاسو وایئ صحیح، په مخه لاړ شم. زه په مخه ځم انشاءالله. ماستر کمپیوټر، د 1,28,000 افغانیو په ارزښت مخکې له دې څخه چې سوال وړاندې شي، ما احمد زی صاحب یو ګلاس تروې به وڅکو. او تروې ځکه نه څکو چې اوده نه شو. اوده نه شو مالې پاندې بانه مالې دغونتې به خوب در باندې راشي، ځکه یو میل افغانۍ ونه ګټې نه، اوس خو نه خلاصېږئ نه. یوې لنډې دمې ته زو زر بهتره ځو. د څوک غواړي چې دولتمان خپرونه ادامه لري، په خپرونه کې ډېر درون مېلمه سرور احمد زی صاحب، په خپرونه کې ډېر خاص مېلمه دی، ډېر د لرې هېواد څخه بل هېواد نه، زر بهتره ځو، هېڅ چېرته لا نه شي. څوک غواړي چې شي دولتمان؟